چانس پلاس راغلی دی چې خپلو کې شتمن شو راځئ راځئ چې دولت من شو راځئ چې دولت من شو راځئ راځئ چې دولت من شو راځئ چې دولت من نړۍ نزان خبر کړئ ټول افغانان را خبر کړئ یو چانس پلاس راغلی دی چې خپلو کې شتمن شو راځئ راځئ چې دولت من شو راځئ چې دولت من شو راځئ راځئ چې دولت من شو راځئ چې دولت من شو خپلو هیوادوالو ته دا پیغام دی چې نور ټول هغه بې ځایه کارونه پرېږدي او خپل درس تعلیم ته سر شکولا شینواری د ننګرهار ولایت د هسکې مینو ولسوالۍ اوسېدونکی او د ملیار خان شینواری پلار ګوره ملیار جان ستا دغه مخامخ کمره ده د مخامخ کمرې نه به بغیر هېڅ ځیک نور مه ګوره ما ته ګوره دې ته ګوره که دې ته هم ګوره خو صحیح ده ډېر ونه ګورې ملیار جان وروره یوه خبره زما نه دا واوره چې همیشه به ناکامیانو سره مشکلاتو سره به ته مبارزه کوې بې زحمته راحت نشته که غواړې چې په راتلونکي کې یو ښه انجینر اوسې نو ته مجبور یې چې زحمت وباسې ګرانو لیدونکو که غواړې چې د دولتمند په خپرونه کې ګډون وکړئ لاندې پوښتنې ته ځواب ورکړئ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د 100 کالو په عمر په پیغمبرۍ مبعوث شو اول 25 کالو په عمر دوه 40 کالو په عمر درې 50 کالو په عمر سلور 30 کالو په عمر دا صحیح ځواب لپاره خپل د موبایل میسج ته لاړ شئ دا 25 کالو په عمر لپاره D1 د 40 کالو په عمر لپاره D2 د 50 کالو په عمر لپاره D3 د 30 کالو په عمر لپاره D4 ولیکئ او 99 شمېرې ته یې راولېږئ